بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح بخیر خدمت شما بیننده تلویزیون آریانا. خدا کنه جور و صحتمند باشین. بخش صدای شما سو بازم من شفیق عمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز چهارشنبه است و موضوع برنامه ما در مورد به فعالیت های در افغانستان برشنا شرکت است. شما از اگر در قسمت برق مشکل دارین میتونین به شماره تماس برنامه ما 0771140090 تماس بگیرین و مشکلاتتون رو به طور زنده با ما شریک بسازین. امروز جناب حکمت الله میوندی سخنگوی دی افغانستان برشنا شرکت با ما در برنامه حضور دارن. میوندی صاحب ستریم شیخ پران تب خیر اغلی. در هر سمخ که تاست در استودیو همکاران و تاو در تلویزیون لیدون کتا سلام علیکم و رحمت الله و برکات و حیل در روغ و جور و سیحت من دوسی. سلامت دوسی. میوندی صاحب آخری گزارشون از سدی دیده تاسو دی فعالیتو که لیدون کتا معلومات وار که آخری فعالیتون هم سدی. ډیر زیات مننه. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ هوا سړه ده او د وروستیو ورښتونه چې سوي دي دې ته موږ خوشبینه یو چې د خیر ورښتونه سي او بندونو ته یوه اندازه اوبه راسي تر څو موږ وکولی سو د داخلي منابعو تولید کچه یوه اندازه زیاته کړو او همداراز په مختلفو ساحاتو کې په مختلفو ځایونو کې هغه زموږ کومې پروژې چې موږ پیل کړي وې کارونه یې ښه منظم او ښه په ترتیب سره روان دي. انشاءالله ولعزیز د پروژو د تکمیلیدو په درشل کې دي. نوې پروژې تر کار لاندې دي. تخنیکي بحثونه یې ورباندې کېږي. همداراز په ټوله کې په دې لټه کې یو چې مختلف پانګوالو توجه د برښنا د تولید په برخه کې راجلب کړو تر څو موږ وکولی سو زیاته برخه برښنا د داخلي منابعو څخه ولرو او هغه مختلفې منابع وي که هغه زړې دستګاوې وي د هغوی ښه حفظ و مراقبت وي تر څو وکولی سو د دې ظرفیت لوړونه وسي. لکه څنګه چې اوس زموږ تخنیکي ټیمونه په بغلان ولایت کې په یو بند دی پر هغه باندې کار کوي چې د 15 کالو را په دې خوا دې بند کې څه ناڅه ستونزې وې او نسوای کولی چې پر یو ځای باندې درې ماشینه یا درې توربینه ولګیږي نو دوه دانې په ډېر ښه ډول سره حفظ و مراقبت سوي دي جوړ سوي چالانه سوي دي او همداراز دریم توربین باندې هم کار روان دی. انشاءالله ولعزیز هغه به هم بشپړ سي او همداراز په ماهیپارو نغلو سروبي کې ځینې تخنیکي برخې وې چې د کلونو را په دې خوا حتی ځینې داسې برخې وې چې د 15 کال را په دې خوا ستونزې درلودلې. الحمدلله موږ وکولی سوای چې د دغو څخه ښه حفظ مراقبت تر څنګ هغه بیا ځلې فعال او آماده د ګټې اخیستنې دپاره کړو. په ټوله کې کار ډېر ښه روان دی خو تاسې پوهیږئ چې د برښنا برخه چې ده ډېره زیانمنه وه او په تیرو شلو کلونو کې باید هغه ډول چې داخلي منابعو ته توجه سوې وای نه ده ورته سوې. موږ د دې تر څنګ چې هغه وارداتي برښنا تړونونو په برخه کې درې تړونه نوي کړله چې د 2024 کال د پاره وارداتي برښنا د ګاونډیو هیوادونو څخه وه هغه مو نوې کړله. د دې تر څنګ مو پر داخلي منابعو ډېره توجه کړې ده تر څو وکولی سو د زړو دستګاوو څخه ښه حفظ و مراقبت سوی وي او نوې پروژې په هغه ځایو کې چې موږ د دې توان لرو او امکانات یې لرو چې کولی سو برښنا یې جذب کړو یعنی پروژې هوایی نوي واقعا استفاده ځینې وسي پر هغه باندې کار روان دی چې د هغه څخه تقریبا دوې دانې پروژې لمریزې یادونه کولی سو چې یوه 22 میګاواټ لمریزه پروژه ده او یوه 40 میګاواټ لمریزه پروژه ده. په ټوله کې کار ډېر ښه روان دی خو دا تهدابي کارونه دي بنسټیز کارونه دي. نتیجه باید موږ تمه ونه لرو چې په یو میاشتو یا په یو کالو په دوه کالو کې وسي ځکه دا ستونزه پراخه ستونزه وه او د دې ستونزې هوارېده هم یو څه وخت و زمان نیسي. سلامت اوسئ میوندي صاحب. اړیکې ته بلړ شو. منور شاه از ګلبخت تماس گرفته. منور شاه سلام صبح شما بخیر. سلام علیکم برادر عزیز. خوب هستین جان؟ سلامت باشین. بفرمایین برادر مشکلتان رو بگین.
3000 ما گلباغ با تماس قریه تنگ سیدان. بله بفرمایید. ما به اداره نمی که برای شوانه برقای ما نوخ می آن خودمستان در بین منطقه ما درخت ها برقای ما اکفاسه می شه که با زنگ می زنین برای مزدین بس می گیم بیان یا بر ما موتر در وز دیگی مورزه زر پس بیار ما بگم بل برخط تایید کنیم یا برای دی موتر در وز بگیریم ببریم بیار می شون یا اینه تو بر ما رفا می زنیم. بله سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر از تماستان. انشاءالله میواندی صاحب پاسخ میتوارد. دا گلواق بلیا خدا بخیر باشین. میواندی صاحب مطلب برسیده؟ دسیده ایشا دین وقتون ستونز دومره نوی لکه تومره چه دیر بحث برکیجی. یعنی موج همیشه وقت نا وقت د خپلو پیرودونکو ځکه موږ یو شرکت یو او موږ ته ښه خدمات زموږ ښه لاسته راوړنه ده. نو موږ د دې دپاره وخت نا وخت هڅه کوو چې خپلو پیرودونکو ته ستونزو ته او مشکلاتو ته یې رسیدګي وکړو. ګورئ تاسو ته زه یو مثال درکړم. په تیرو کلونو کې تاسو په جریان کې یاست چې کله به ورښتونه کېدله نو نیم کابل به بې برکه کېدی. یوازینی لامل او علت یې دا و چې لینونو ستونزې درلودلې، اضافه بارۍ وې یا دا پراخې ستونزې وې. تاسې تېر ورښتونه ولیدل چې الحمدلله موږ یو لین پکښې کې په دې خاطر باندې چې عرضه رامنځته سوې پرچاو نه درلودی، یعنی شبکه ډېره منظمه سوې وه. دا زموږ دپاره ډېره یو لویه لاسته راوړنه وه. وروسته تر فتحې چې موږ کوم معلومات درلودله یا کوم معلومات زموږ سره شریک سوي وه، کله به چې مخکې تر فتحې کوم عادي باران هم وسو نو یوازې په پلازمینه کابل کې به 60 څخه تر 70 او 80 او حتی 90 لینه پورې به پرچاویدله او عریضه به کېدل. خو سش کال الحمدلله او پرو سش کال موږ په ټول ورښتونو کې او د سش کال په واورو کې موږ یوه پارچوي هم نه درلودله د عریضې له امله. یعنی دا خپله په دې دلالت کوي چې برښنا شرکت تخنیکي ټیمونه وخت پر وخت باندې د هیوادوالو ته، خپلو ولسونو ته، خپلو پیرودونکو ته د ښې برښنا رسونې په برخه کې همکاري کوي. خو د هیوادوالو څخه هم همدا تمه ده، توقع مو ده چې تاسې دغه د برښنا لینونه، د برښنا تجهیزات دا ټول خپل وګڼئ، ځکه همدغه د برښنا تجهیزات چې موږ تاسې ته په برښنا رسونه کوو. سلامت اوسئ میواندي صاحب، په دې به راشو چې بیا خلکو ته هم څه پیام ده. انشاءالله یو اړیکه به ونیسو. اختر محمد له خندار را اړیکه نیولې. اختر محمد سلام، سهار مو په خیر. تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ ورور. سلامونه تاسو ته او تاسو درنه میلمه ته وړاندې کوم. سلامات اوسئ، مهرباني وکړئ. مهرباني. ما پوښتنه ستاسو د درنه میلمه څخه دا ده چې کندهار ډېر د برق د ستونزې سره مخامخ دي. که څه هم په تېرو شلو کلونو کې یا دېرشو کلونو کې کله چې د شلو کلو څخه مخکې هم کندهار چې و د برق ځکه چې دلته جنګونه زیات په تېرو څلوېښتو پنځه څلوېښتو کلو کې سوي وه د روسانو په دوره کې دلته برق قصره قطع شوی و، د بینه تللی و. بیا چې طالبانو هغه زور تحریک راغلی، بیا په هغه وخت کې بېرته دغه برق کندهار ته وصل شو. په یوه رقم یې وصل کړي، کور یې ودان، علاج یې نه خراب وي. بېرته کندهار د برق څښتن شو. پس له هغې څخه بیا چې تېر شل کاله حکومت راغلی، په هغه کې بیا برق ډېر یو څه وخت پورې په حال و، په حال و چې بیا په دغه اوس کې بیا برق ډېر کمزوری دي. خو ځکه چې په تېر نظام کې داسې ګنګوسې وې چې برق راروان دي د تاجکستان څخه، کوم وارداتي برق دي کوم چې دلته کندهار ته خادې راروانې وې، خو تر یو ځایه رارسېدلې وې. ستونزې به وې په کښې کښې. خو مېلمه څخه پوښتنه دا ده، داسې مې د پوښتنې دا دي چې باید کندهار ته، ځکه چې د افغانستان په سطحه دوهم درېیم ولایت کېږي چې نفوس هم زیات
زوریدلی دی نو باید زبرت یو توجه اوتوبوسی قسم د کجکی باوندیس بله کندهار کې تلری د کجکی باټ ډیر زیات مننه اورم سمه ده ان شاء الله مونږ رسیدو په سلامات اوسئ د خران وخت کم ده ان شاء الله نور ته نور لیدونکو ته نوبات ورکړل شي ډیر زیات مننه اړ کنه بله مایوندی صاحب د کندهار د کندهار د برښنا د وضعیت په تړاو باندې موږ یو خو د کجکی ډیم دی چې موږ سش کال الحمدلله د ډیر ښه مدیریت له امله چې موږ وکولای سوای کندهار ته په هغه سخت ګرمیو کې چې د کندهار ګرمي اختاست معلومیږي چې ډیره سخته ده موږ وکولای سوای کندهار او هلمند ته د کجکی څخه څلروي ساته برق ورکو ځکه په ډیم کې اوبه وي او موږ د هغه اوبو څخه ازمي استفاده وکړه تر څو په دې ګرم موسم کې دوی هدیه کل د برښنا له نعمت برخمن سي د دې ترڅنګ موږ په دې باندې بسنه ونه کړله او موږ پریکړه دا وکړله چې کندهار سره وارداتي برښنا هم ونښلول سي تر څو د برښنا په وضعیت کې یو اندازه تغییر راسي د دې لپاره یو لین چې د غزنی کندهار پروژه ورته وایي چې دا هم یو د هغه پروژو څخه ده چې بهرني ډونرانو پانګوالې درلودل وروسته تر فتحې ودرېدله موږ دا پروژه بیا پیل کړله او انشاءالله ولعزیز ما مخکې هم اشاره ورته وکړله چې پروژې پیلوو کار روان دی خو دا ډېرې وختګیره پروژې دي تاسو پوهیږئ چې موږ کله یوه نوې پروژه طرحه کوو یا ډیزاینوو یا جوړوو هغه ډېره وساده او ډېره اسانه وي نسبت هغه پروژې ته چې موږ ته نیمه کاره پاته ده هغه نیمه کاره پروژه به ته بیا یوار د سره یې ګورې چې کوم ځایو کې مشکلات لري په کوم ځای کې نه لري په کوم ځای کې په هغه قرارداد مطابق کار سوی دی نه دی سوی ځکه زړه پروژه د په زړو کارونو کې ډېر سرتیری سوی دی او هغه ډول باندې کار نه دی سوی چې باید سوی وای موږ یوه برخه چې د پروژې تهدابونه و هغه هم پیل کړله چې تقریبا بشپړېدونکې ده انشاءالله ولعزیز او د دوهمه برخه چې د دې د پایو ایښول و هغه هم په تدارکاتو کې ده د تدارکاتو په بهیر کې ده او پسې لین کرشي ده بیا پر دغه مسیر باندې سبسټیشنونه دي چې کار ورباندې کېږي به یعنی دا پروژه تر کار لاندې ده ولاړه نه ده روانه ده انشاءالله ولعزیز خو وخت نیسي او موږ د خپلو هیوادوالو څخه بیا هم هیله دا لرو چې دوی موږ ته حوصله وکړي او صبر وکړي تر څو موږ وکولای سو دغه ستونزې چې ستا یو په بل پسې هوارې کړو ډېر زیاته مننه آخرین تماس هم میگیریم همکارای عزیز اگر فرصت باز باقی بانه که پرسوشای همکارای دوستایی که دفتایی گذاشته تماس گرفته بودن هم باید مطرح شد پرسوشای بسیار مهم است بینده عزیز ما وصل است ببینیم که از مزار شریف چه مشکل دارن بله سلام علیکم سار صبح شما بخیر و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته سلام شما و به میمان محترم عزیزتان از مزار شریف تماس گرفتیم سوال ما از میمان تان امیت مزار شریف کلوات شیره به نسبت به کابل قیمت تر است سلامت باش سوال ما بس تشکر تشکر با کیلوواتو کې فرق شته د کابل په نسبت بله و بله و دا پښتنه باید داسې جواب سي چې دا زموږ یعنی وروسته تر فتحې په کیلوواتو کې تغییر نه دی راغلی دا مخکې تر فتحې یعنی په تیرو شلو کالو کې چې تعرفه جوړه سوې ده هغه تعرفه ده موږ تعرفه کې تغییر نه دی راوستی خو د دې دپاره چې موږ وکولای سو په ټول هیواد کې تعرفه یوه سي وروسته تر فتحې موږ دوه واره طرحه جوړه کړه چې یو وار د وزیرانو د شورا د خوا څخه ځینې ملاحظات پکښې کې یاد شوله چې هغه باید پکښې کې راوستل سي د دوهم ځل دپاره کمیسون ورته وټا کل سو چې هغه کمیسون تر مشرۍ لاندې به دا تعرفه جوړیږي تر څو په ټول هیواد کې تعرفه یوه وي نو تعرفه ترتیب سوې ده جوړه سوې ده د مشرتابه درانه مقام سره شریکه سوې ده د هغوی د تایید او د هغوی د نظر څخه وروسته به بیا وروسته د هغه څخه موږ د تعرفې د تغییر خبر هم د خپلو هیوادوالو سره نشر کو او شریک به کو چې په ټول هیواد کې تعرفه به انشاءالله یوه سي سلامات سیمایوندی صاحب کرا شو د
تیرو اونیو دی لیدون کو پختون تا جواب ورکو چه مهمه باسونه هم شتجی چه د برنامه پچران کې بایول رو پتیرو پنځوشتو کلونو کې څه کم زیات د تیر حکومت او یا درې کاله د دې حکومت تیریږي مېوندې سه په دې برخ باندې کار روان ده دغه ستونزه به څه وخت حل شي یعنی ډیر وخت په تیر شو چې ټول توجه کې هم دې ته تیر حکومت کې هم کله چې وایندویان براتل خبرونه ته به بحث به کاوه او به ویل چې موږ کار جریان لري موږ په دغه پروژو باندې کار کوو داسې اساسي کارونه کوو بنسټیزه کارونه کوو ولې د کابل به خصوص د کابل د خلکو د ستونزو د حل لارې اخر څه ده دغه به اول وقفه لاړه شو بعد وقفه نه ان شاء الله به موږ تاسو په دې مورد باندې بحث کوو دوستا عزیز همکارای اشاره میکنم که وقت وقفه رسیده یک وقفه بسیار کوتاه میگیریم بعد از وقفه ان شاء الله بحث خود ادامه میتیم با بخش صدای شما همراه باشین وقفه بنده عزیز بازم خوش آمدین با ادامه بخش صدای شما بله میواندی صاحب د تیر پختنه پترا درستونی ولی نه که دیر شه موضوع تا اشاره وکرلا موږ وایو چې موږ ستونزې حلوو او کار روان دی کله چې کومې پروژې موږ اعلان کړي دي چې کار یې شروع سوی دی تاسې کولی سئ وخت نا وخت د هغه پروژو څخه لیدنه وکئ او د هغه پروژو څخه ګزارشونه جوړ کړئ حتی که موږ په جریان کې اوسو که نه اوسو ځکه تاسې ته به یو ماسک اسناد وي چې په پروژو باندې کار روان دی موږ ته دوه کاله کېږي چې موږ کار روان کړی دی یعنی په دوو کلونو په جریان کې تاسې وګورئ چې څومره مثبت تغییرات راغلي دي د هغه ټولو تغییراتو مهم ټکي به زه تاسې ته یاد کړم مثلا مخکې مې تاسې ته مثال درکړی د کابل ورښتونه د برېښنا لینونه ستونزې نه ایجادوي مثلا د صنعتکارانو د برېښنا لینونه مستقل سوي دي مثلا هغه تجهیزات چې په شلو کالو پنځه ویشتو دیرشو کالو کې خراب و هغو څخه حفظ مراقبت سوی دی جوړ سوی دی هغه چې په میلیونونو ډالرو مصارف یې غوښتل هغه موږ په لک افغانۍ دوه لک افغانۍ باندې هغه مشکلات حل کړي دي یعنی د دې ټولو سره سره تاسو پوهیږئ چې څومره بندیزونه دي څومره ستونزې دي مشکلات دي باوجود د دې هم زموږ ټوله هڅه دا ده چې موږ د داخلي منابعو پر مټ باندې تولید زیات کړو تر څو چې د داخلي منابعو پر مټ باندې تولید زیات نسی د برښنا په وضعیت کې بدلون راوستل ستونزمنه خبره ده نو موږ ټوله هڅه دا ده چې د داخلي منابعو پر مټ باندې تغییر راوړو او داخلي منابع په هغه وخت کې تغییر راتلای سي چې سرمایه گزاران په مختلفو طرحو کې مختلفو برخو کې د برښنا په برخه کې د سرمایه گزاری د پاره لیوالتیا پیدا کړي او راسي چې الحمدلله دغه چاره په دې وروستیو کې ډیره رنگینه سوې ده او سرمایه گزاران راځي موږ ورسره په تماس کې ان شاء الله ول عزیز خیر دی په د دوو کلو په جریان کې داسې نس کېدلی چې تاسو څلورویشت ساعته برق ولري یعنی که تاسو موږ ته وخت راکړئ او تاسو حوصله مندی ولري ان شاء الله ول عزیز موږ به وکولای سو چې دغه شته ستونزې لکه څومره چې لویه ستونزه د ګاونډیو هیوادونو پورونه وه هغه پورونه تادیه سوله همداسې به یو ورځ موږ دلته ناست یو وایو به چې اوس انکشافي پروژو باندې کار روان دی څلورویشت ساعته برق به په کابل کې وي په ولایاتو کې په ولسوالیو کې به د برېښنا غځونې بهیر روان وي ان شاء الله کار به ډېر ښه سي ډېره زیاته مننه میوندي صاحب تاسو ویلي وو چې د برېښنا له درکه ټول پورونه چې تقریبا شپږ سوه اوه ویشت میلیونه امریکایي ډالره کېږي هغو هیوادونو ته ورکړل شوي ان تر دې چې په عام اصطلاح کې که وایي تاسو پیشکي پیسې هم ورکړي دي او سوال دلته ده چې کله تاسو پورونه ټول ورکړي دي او پیشکي پیسې هم ورکوئ وارداتي برخ ته خلک دا شکایت لري چې اوس هم پرچاویانې زیاتې دي له پخوا نه لا ډېرې شوي دي او بخصوص کله چې برق راځي په هغه وخت کې راځي چې د خلکو په درد نه لګېږي لکه د شپې ډېر ناوخته راځي او خلک ویده وي په دې اړه سوال لري کومو پیسو چې یادونه تاسې وکړله واقعا هم
دا هغه پیسې دي چې موږ مخکې تر فتحې د ګاونډیو هیوادونو څخه برښنا پوروړې سوې وه او وروسته تر فتحې د بانکي ستونزو له امله یوه اندازه پیسې موږ نسوای کولی چې یا زړې قرضداري هم ادا کړو او د هغه څخه وروسته چې کوم برښنا موږ کارولې وه د هغه پیسې هم ورکړو. په ټوله کې تر دې مهاله موږ 628 میلیونه امریکایی ډالر چې په دې کې زړې قرضداري هم راځي او د بانکي تخنیکي ستونزو له امله چې موږ د پیسو انتقال نسوای کولی هغه پیسې هم راځي. موږ وکولی سوې چې ګاونډیو هیوادونو ته په بشپړه توګه تادیه کړو، ادا یې کړو او تر دې مهاله موږ د ګاونډیو هیوادونو پورونه پر غاړه نه لرو. او کومې پارچویو څخه چې موږ هیوادوال یادونه کوي، دا پارچوی د ژمي پر مهال باندې وې، خو دا چې سږ کال ژمي کې یوه اندازه زیاتوالی راغلی دی د وچکالۍ له امله دی، په بندونو کې اوبه نسته، داخلي منابعو تولید کم سوی دی، نو دغه وچکالیو او په ډیمونو کې د اوبو نشت د برېښنا پر پرچویو باندې یوه اندازه تاثیر کړی دی. د حل لارې څه ده میوندي صاحب؟ آخر به خلک څه کوي باوجود دې چې خلک آماده دیته دي چې مثلا خپل پیسې د برق په وخت سره ورکړي، نو څه وخت به دوی حداقل 12 ساعته برق ولري؟ که ډېر لنډ ووایې چې 30 ثانیې وخت لرو. که چیرې موږ 40 کاله د برېښنا په برخه کې کار کړی وای او د دې پوښتنې جواب به بیا موږ داسې ورکړی وای چې ولا موږ نه یې توانېدلي. بله، خو زه به داسې تاسو ته وایم چې موږ کوشش کوو چې د وخت په تیریدو سره ټولې ستونزې هوارې کړو، خو دا لکه څنګه چې د جنې لومړنۍ پټه ده، ګام پر ګام به خیژو، مخته به ځو. مختلفې ستونزې وې د برېښنا په برخه کې، زیاتې ستونزې وې، یوه اندازه هوارې سوي دي او یوه اندازه به هم نوره هم هوارېږي. نو انشاءالله ولعزیز دغه هم یوه ستونزه ده، دا به هم هوارېږي، خو وخت ته بیا هم وایم چې اړتیا لري. دا ژمنه نه در سره کوم چې په یوه کالو په دوه کالو کې به دا ستونزه هوارېږي. مهمندی صاحب ډیر زیات مننه لرم حضورنام خبرونه ته. بیندو عزیز، در همینجا برنامه با پایان میرسه. تا برنامه بعدی که ما در خدمت شما حاضر میشیم، شما را به خداوند بزرگ و بینیاز میسپاریم. خدا نگهدارتون.